په فضا کې د ستورو کهکشانونو او همدارنګه د کایناتو د پراخېدنې غځېدنې او همدارنګه په ساده اصطلاح سره د لویېدنې نظریه په 1929 کال کې د امریکایي فضا څېړونکي ایډون هابل لخوا ترسره شوه. ایډون هابل څو شپې مسلسل د یو پرمختللي ټیلیسکوپ په واسطه په کایناتو کې په ستورو کې په کهکشانونو کې څېړنې وکړې او بالاخره دې نتیجې ته ورسېدل او دا نظریه یې وړاندې کړله چې دا کوم کائنات کوم ستوري او کوم کهکشانونه چې په لرې واټن کې زموږ د سیارو څخه پراته دي دا یو وخت کې دغه ستوري دغه کهکشانونه دغه کائنات زموږ د سیارو سره نږدې پراته ول خو مګر د وخت په تېرېدو سره دغه ستوري کهکشانونه کائنات چې دی د یو بل څخه لرېوالی کوي مطلب د وخت په تېرېدو څخه دغه کائنات پراخېږي دغه ستوري کهکشانونه غځېږي پراخېږي په ساده اصطلاح سره ډېرېږي یعنې د وخت په تېرېدو سره نوي ستوري نوي کهکشانونه نوي کائنات رامنځته کېږي او دا فضا چې ده د وخت په تېرېدو سره همدغسې لویېږي پراخېږي چې دغه نظریه په 1929 میلادي کال کې ترسره شوه خو مګر الله تعالی په اړه بیا 1400 کاله مخکې په قرآن کریم کې فرمایلي دي والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون او اسمان موږ په خپل قدرت سره جوړ کړی او په حقیقي توګه موږ دغه پراخولی شو غځولی شو چې دغه د ستورو او همدارنګه د کائناتو او د کهکشانونو د غځېدنې پراخېدنې او لویېدنې نظریه او معلومات ترلاسه کول یوازې د اوسني ټیلیسکوپ په واسطه ممکن دي خو مګر الله تعالی پرته د کوم ټیلیسکوپه د دغې په اړه 1400 کاله مخکې فرمایلي وو او د ساینسدانانو د خولې څخه یو بله نظریه مشهوره شوې ده دغه نظریه د بیګ کرنچ هیپاتیسیس په نامه یادېږي په دغه نظریه کې ساینسدانان وایي دا کومو کائناتو او کهکشانونو همدارنګه د ستورو چې کومه پراخېدنه غځېدنه او ډېرېدنه کړې دغه ډېرېدنه ودرېږي او بالاخره دا کائنات ستورو او کهکشانونو سره کوچني شي سره راټول شي سره راغونډ شي او بالاخره دغه ستوري کهکشانونه او همدارنګه دا کوم کائنات چې دغه به له منځه لاړ شي چې دغه نظریه په اوسني وخت کې د ساینسدانانو لخوا مشهوره شوې ده خو مګر الله تعالی د دې په اړه هم 1400 کاله مخکې فرمایلي دي هغه ورځ چې موږ اسمان داسې ونغواړو لکه په دفتر کې چې پاڼې تاوول کېږي په کوم ډول چې موږ لومړی ځل د هستونې پیل کړی و په هماغه شان به موږ بیا هغه دوهم ځل تکرار کړو دا یو وعده ده پر موږ باندې او موږ هرومرو د دې کار کوونکي یو نور به یې درته هم اسانه کړم د ستورو کائناتو او کهکشانونو لویېدنه غځېدنه او پراخېدنه د یو پکاړۍ په شان مثال لري که چیرې موږ یو پکاړۍ ته هوا ورکړو نه دغه پکاړۍ به د هوا په ورکولو سره لویه شي وبه غځېږي او پراخه به شي همدارنګه که چیرې موږ دا بله نظریه وګورو چې ساینسدانانو ویلي او همدارنګه الله تعالی هم په قرآن کریم کې ویلي چې دغه پراخېدنه او غځېدنه به ودرېږي او بیرته به دا کائنات سره راټول شي کوچني به شي او بالاخره به له منځه لاړ شي نو دا هم د پکاړۍ مثال لري که چیرې زموږ د پکاړۍ څخه بیرته هوا وباسو نو دا پکاړۍ به کوچنۍ شي او بیرته به سره راټوله شي او بالاخره به خپل حالت ته لاړ شي هیله ده چې تاسو په دغه معلوماتو باندې پوه شئ او ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي که مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي نو په کمنټ کې راسره خپل نظر شریک کړئ هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي درسره یې لایک کړئ او د داسې ښایسته ویډیوګانو لپاره عبدالرحیم حنانجي سره اوسئ زموږ د یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ او فیسبوک پاڼه درسره فالو کړئ